ده چا له ګولیا دا مې د پیپل لنیا له ګولې ده یو ټکی نیم مې سیوا له ګولې ده خدا مې د مولیانو په سلا له ګولې ده دین لاندې وګوره ما چرته پټو غیا له ګولې ده نو دا خو ما بیا بیا له ګولې ده په خدای کلمه ده دا ما په رښتیا له ګولې ده دې سره مې یو جنډه نیمه سیوا له ګولې ده اوس مې ورسره خو د پریدو دنیا سودا له ګولې ده د دې دنیا هغه بمبې سره ما دا خپله نلکه بیا له ګولې ده اوس ویده جنډه درته چا له ګولې ده ما سره خو چې نه سور نی لکه چې کور مې پلار نی او دا چې اوټونو ته ولاړ دي په دې زمید بار نی ته څه وایې چې دي کې دا یو غار دی دي کې به دویم غار نی اورې دا خدای نامه حق او د یاریو د بیډنګ دا یو یو سترګه بکر دی دل مې ټوډو ته خوټه لکه د دې ځن طلاق اراده خو کلکه ده خو دا د الیکشن لوبې په حقه ده یو خبره بله کوم زموږ یو ملګری که نه نو زه خو تاته په خپله کوم دوبې کې دی پېښې دوبې کې وای خدای دې بې خوبه شي دې غریبې کې وای ته پروت یې هلته مونږ دې نسره مې نامه خو وړه کړی نو نامه خو وړه کړه دا د کامران خان نامه کامران دی وای تا سره خپل برخه نفس او شیطان دی وای زموږ د اوټونو د لاسه کار روان دی او وای غته چې کومه رابلټي کړې ده وای هغه رولې کړه چې تا سره کوم سامان دی وای دا مرګری وای چې د کامران دی بل یو کس دی که نه هغه په انګلینډ کې سهیل نامه زما تور زوی دی سهیل دی بس دی خو انګلینډ کې مشل زل پیل دی ورته یې د ده شاعري او کیل دی اور یې وای سرمس پله دوبی ته درغه دی پسې قرآن کا پریدی د مونږ ملکې بیا ښه دل با سرک شی پاتی نشی دا سی کار دی چه من مرا تناس تیر سن اخلاس تی کورلوٹو سر پا باس تی خوڑک کسی سواس تی نا ما تو گرد دادل تی جاسون ولار دی کرین نی الیکشن تا سمرا چه ولار دی دا طول شار دی پا خودی چه دا الیکشن دی دا دا دی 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 که دا پشن دی دا پاکستان بیگار بیا پریشن دی دری مقبلی تری پاکی سخ کالی دری مقبلی مقبلی د سره وین دا دوه درې نور هم کینو په دې مولي دا قرآن څه ټیم سوملي او اکرام مولا تا اکرام مولا تا وګوره هغه زموږ د استاد مولا تا وګوره مړه دې ته وای راشه دې زما لولا تا وګوره او د دې نورې دنیا تا وګوره.